بسم الله الرحمن الرحيم. يقينا چې د الیکشن حالې زلې تیر شولې پرون الیکشن وو او نن چې څوره کینډیډیټ منتخب دي هغه ټولو ته د زړه د کومې نه مبارکي ورکوم او هغه سپوټرانو ته یقینا هغه د خراج تحسین مستحق دي چې هغه کوم جدوجهد سره راوتي او خپل کینډیډیټ کامیاب کړی ده. دا غټه کامیابي ده جمهوری او جمهوریت طریقہ ام دادا چې اوټ ذریعے سره بو تخپل غوسه او خپل پوزیشن واضح کوي. ز چې څورام بایشوی مرګری دی هغه تام ریکوست کوو چې خپل خدمت جاری ساتو ان شاء الله. هر وجود دا اسیم د کلی وای سادی خمخا غټی سره بایا لګیدلی وی توان لګیدلی وی نو خمخا چې لاس کسان ویلار وی او کاسب غټی نو هغه او سپوټرانو تام یو چې سره بو نه پرګدو او دین آباد خپل لندن او برقرار ساتو ټولو سره او یقینا چې کوم جوړ شوی دی هغه ته مجرو ته لاړ شو چې څوک مخالف وخت پورې چې د الیکشن دار پورې به مو مخالفت وي فولینګ پورې هغه نه بعد به مو یو مغسی مړی ژوندې مغسی لندن به کوو دې کې سره سره چې څوره ادارو تاون کړی دا هغه پولیس دي که نورې ادارې دي که ایجوکیشن که ټیچر حضرات کلاس فور حضرات چې څوره چا چا تاون کړی ده هغو ته مو مبارکي ورکوو او خراج تحسین ورته پیش کوو چې دوی خپله ډیپټي برقرار او ډیر امن طریقې سره الیکشن وکړي ډیر پرامن سره ډیر خوستا طریقې سره دا الیکشن خپل ځای ته ورسېدلو او کوم کوم پکې منتخب شو کامیابي حاصل کړه هغو ته مو دعا کوو چې الله پاک دې هغو نه د دنیا دین او دنیا کار دواړه واخلي او دې په ملک لپاره الله پاک دې دو دې ملک لپاره دې خاورې لپاره اسلام لپاره دې خیر ذریعہ وګرځوي او یقینا چې تاسو ټولو نه دا امید ساتم چې کوم به شوی دي هغه لیډران او دې هغو سپوټران هغه به دو چې کوم چا ګټلې ده او څو چا چا ته ګټه نصیب شوې ده د هغو د ګټې او د دم مرجن قدر به کوي او دا لیندین به د کوم دوستي ده دا به برقراره وي نو انشاءالله امید ساتم چې دا ټول به دا شی فالو کوي او د جمهوری طریقه هم دا ده چې مو به هغې نه بعد د الیکشن د ورځې نه بعد مو به بیا خپل لیندین برقرار وي نو انشاءالله انشاءالله چې څوره هم هغه دي بیا شوي حضرات دي او هغې سپوټران هغو بیا دپاره کوشش وکړي خپل خدمت جاري ساتي. والسلام ورحمة الله وبركاته.